الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وسندنا ورحمتنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير د نبی علیہ السلام د سیرت په بیان کې مې تیره جمعه د هغې د معراج خبره کړې وه او دې جمعه کې د معراج متعلق څه بعضې خصوصیات او چې نبی علیہ السلام مبارک هلته څه لیدلی دي د هغې بیان درته کوم زما وروڼو ما درته ویلي وو چې دا سفر د معراج په ډېر لږ وخت کې شوی دی دومره وخت کې علماوی شوی دی چې نبی علیه السلام ته نو بسترې نه پاسېد چې واپس راته نو بستره همغسې ګرمه وله یخه شوې نه وه او کوم زنځیر چې راغورځولی وو دروازه کول او کړې وه نو زنځیر لقېده نو چې واپس راغې نو دا لقېدلې بند شوي نو همغسې لقېده اوس ته به وایې دا څنګه په دومره لږ وخت کې بیت المقدس ته لاړ په لارې پکې ځای په ځای منځونه وکړل بیت المقدس کې د پیغمبرانو ته منځ وکړ او ما تېره جمعه ویلي وو چې هلته تقریرونه وشو بیا اسمانونو ته لاړ او په هر اسمان کې د پیغمبرانو سره ملاقاتونه وشو الله سره ملاقات وشو جنتونه دوزخونه ولیدل دا په دومره لږ وخت کې څنګه کیږي دا به ستاړه کې سوال لازي یا په دې بره چې خطه نو دې بره بعضې خلک اعتراض کوي ویره بره چې سنگ خطه د دې ځای نه نو لاره کې بعضې ځای کې خلا ده وا اکسیجن نشته بعضې ځای کې یخني ده ته څنګه په دې لاړ نبی علیه السلام د ټولو نه مضبوط جواب یې دا ده چې دا د نبی علیه السلام لویه معجزه وه او معجزه دې ته وایي چې د پیغمبر نه داسې کار صادر شي چې هغه د عقل او د عادت نه خلاف وي لکه د حضور پاک د ګوتو مبارکو نه چې اوبه بهیدلې نو ګوتو نه د چې اوبه بیږي دا خدا عقل نه خلاف دا معجزه یا لاس کې به کاڼي نیوله او کاڼو به تسبیح وي سبحان الله سبحان الله نو د کاڼي تسبیح سو کول کاڼي له جبه کم د غاښونه کم دي او هغه تسبیحات به صحابه واورېدل یوازې نبی علیه السلام نه دا معجزه شوه یا حضرت عیسی علیه السلام به مړې جمدې که د خدای په اذن او خبرې به وکړې نو مړې جمدې کیږي یا لون لبه پستر گلا سراخ کلون با جوړ شو دا پیغمبر چې دا سکارو کی چې هغه د عقل او د عادت نه خلافی هغه ته معجزه وای نو د معراج دا سفر دا د نبی علیہ السلام مبارک عظیم معجزه و
اس خوارو سوال تا ضرورتم نشتا اس خودی را کٹ اوخے جائی پاکی او دو قسم ناشتی درے قسم ناشتی اس پو میتا و رسی گی ای پا خپلو اس پو میتا و خطو نو پلار دا یخ آوا چی دا او دا اکسیجن چی نشتا تزان لدا یکسیجن انتظام کے او سفر کے او پاغ یخنے کم ستارا کٹ روان دی میر ریخ تم خیجی اس پو میں تم خیجی نو پر وردگار دے انتظام نشی کولے بے شک کولیشی دا خودے لوی قدرت تی معلومی گی لوی قدرت دکا خواہ اللہ قرآن شریف کے فرمائی سبحان اللذی اسرا بی عبدی سبحان زمون دا طالبان وی ودا دا تعجب پزے کے استعمالی گی چی او دا سکارو چی چی اغی انسان تعجبخ کاری نو عرب اغینا پا سبحان تعبیر کئی سبحان زما اقل خدا نالی چی سمر دمر لگ وقت کی دالوی سفر سنگو شو او دا بازی کافرانو اقل وی یر دا لگ وقت کی دا اسمان تختل بیت المقدس تتل دا سنگ پا ویخا ارسو شو نو اللہ وی چی ستا اقل ناقص تے ستا اقل کمزور دے ستا اقل غیت نرسی دا اللہ قدرت لوے دے سبحان اللہ دا ہر عیب نا پاک دے ما کے عیب دے تاکہ اللہ کی نشتا دا دا خدے عیب ندے دا ستا عیب دے ستا اقل غیت نرسی لکہ دا کب مثال بدر کم پدریاب کیا و کب دے نو کدے کب توے چھ بار اور دے نو دا کب اقل اور لی ناخلی کدے دیر موے چھے او کب توا چھے پدلکی دا خبرا چھے بار اور دے اور گرم دے نو کب پا اقل او دا کب پا ذہن کی دا اور تصور راتلی نشی کب نمانی دا خبرا خو پا یخنے کی پا او پا بو کی مندے ترڑی وی ادا اور نسا خبر دے او دا اور دا گرم والی نسا خبر دے کتا دیر وی چھے گرمی دا گرمی دا وی پا قلار کی نا گرمی نیشتا اگرمی نا غریب خبر ندے او نا دا گرمے احساس تا غصر اشتا دے نستا مثالم دا غی کب دے چھو بوک دریاب کے خو عرص نا خبر او دا اوچے دا غرون و دا کان و دا دنیا نا ندے خبر او نا دا دا غی پا اقل کی رات لیشی نو اللہ وی اے انسانا گوری تا اقل کے نقصان دے پتا کی عیب دے تدا سوچ نشکولی دا معراج دا سفر نو دا نق عیب ستا دے گوری دا دا اللہ ندے سبحان اللہ دا ہر عیب نا پاک دے اللہ چھ سوئی کئی ہے اللہ چھ سوئی کولی شی دا اللہ لوی قدرت تے او دا خپل قدرت لاندی دا دنیا دا خود تابع دا چھ اللہ سوئی نو کولی شی اللذی اغا اللہ اسرا بی عبدی کی دا شپے بوت للے وکل پا خپل بندہ دا شپے بوت اسرا دا شپے سفر تبی لکے گی فسر بی اہل کا حضرت لوت علیہ السلام تا اللہ تعالیٰ فرمائی فسر بی اہل کا بقطع من اللیل وی دا شپی دا خپل بال بچ اوباسا فا اسر بی اہلی کا دا شپی اوباسا نو اسرا دا شپی تلوتا وی اسرا بی عبدی ہی او سوکے بوتلل بی عبدی ہی خپل بندے بوتا عبد بند خپل او عبد ستا وی روح او جسد وجود او دا روح دوارو مجموعی تا وی بعضی صحابے کرامو اغیب وی دا میرات پا بدن ندے شوے وی دا پروح سر شوے دے لکا خوب کے چھ سڑی او خوب اینی دا دا خوب میراج دے دا ویخی ندے نبی علیہ السلام وجود مبارک پا خپلا کوٹا کیو او پا خوب کے دا ٹول سفر شوے دے خوبی سفرو اللہ وی نا بی عبدی ہی دا دار چا خپلا ریوی عبد ستا وی روح ندے تلے بندہ تلے دے بندہ دا روح و دا بدن دا دوارو مجموعی تا وی او سبحان دا تعجب علی انسان اخلی چی بدن او روح دوار تلی که یوازی روح تلی دا سر تعجب خبر ندا دا روح و دا ارچا سپرو نکی لیر خلق جنت پا خوب کیوی نی کنی نی دوزخی نی پا خوب کی مکوی نی پا خوب کی مدینہ پا خوب کیوی نی تو او دا دل تا پا تو رنگزو کی پروتے او روح دی پا امریکہ کی چکرے لگی پا بیت اللہ کی چکرے لگی نو روح خدا ارچا پا منڈا ترڑا دے دا سر تعجب خبر ندا سبحان دا تعجب علا رازی چی روح و بدن دوارو سپر کردے دے اسرا دا شپے تل کردی دی بی عبدی ہی بندخ پل دا روح و بدن دوارے بوتلی دی لیلن نو اسرا دا شپے تلو تاوی دا لیلن پکے والی راغی علماء وی دے کے اشارت تے چی دا پڑیر لگا شپکے تیوے دے تنوین دا تنکیر دا تقلیل دا پارا دے اسرا بی عبدی ہی دا شپیب یہ بوتلے دی خپل بندہ
روح وجود دواله ولا بوتلی دی آوازی روح نا زکا تعجب دے او لیلن لگ دشپی لگ ایسا کے پوٹے نه ایسا کے دا کار شوی دے او کم زینے بوتلل کری دی من المسجد الحرام الى المسجد الاقصى دا بیت اللہ دا جماعت نا بیت المقدس جماعت پوری بیت المقدس سے ورطا تاوی التے بوتلی نو دا خو اسمانونو تم دل شوی دی دا غی ذکر دل ترانه غی دی دو جماعتونو ذکر راغی نبی علیہ السلام تا دا خبر خیر چی یو قبله دی دا دا بلا بده غی گوره دا یو قبله دی دا دا بلا اغا دا پیغمبرانو وا قبله ممستای او اغی قبله پوری ممستا حکومت رسی لکه دل تا دی حکومت تی اغی قبله تا با دی حکومت رسی گی او قبله خود انسان دا عبادت یو ډیر لوی اهمیت لري ما الله وتخی چې ستا دین لکه دا پخوانو پیغمبرانو دا دینونو پوری محدود دین نده دا یو عالمگیر دین ده دا شپی کتلل و نو کافرانو به اعتراضون که دا خوب تل و نو کافرانو و دون اعتراضون نوی کل اغی پی اعتراضون نو کل او بیا دا ابو جهل او بعد داسه دا دو دره ورز مسلمانانو دو دره ورزی پی اسلام که شوی ویا پینزر ورزی اغا مرتد شو واپس اغیوی دا بسنگی که دا ویخ تلل شوی دی و اسمانو تا دا خود مو اقل نمانی نو که دا خوب تلل وی نو دا اغی نسوک مرتد که گی نا اغا بیار سلی منی و ما رینا که سنگ دی رؤیان الا فتتا للناس دا بعضی خلکو دا پاری و لوی فتنو گرده دل چه نبی علیہ السلام مبارک واپس راغی نو امیحانه تی الوی امیحانه وی زخو توده وی او زه خود دې خپل کوټې نه ستا د دې کوټې نه دغسې دوه فرشتې رالې او په مخ وې دومره عجیب و غریب سفر وکړو وی په ویښه وی وی چا تالو نه وی ګورې ولې وی اوس به دا خلک پراپیګنډې درپسې نورې جوړې کړې څوک په یو څه وی او څوک په بل څه وی پام کوه چا ته غږ ونه کړې نبی علیه السلام وی څنګه حال نه ویم الله بوتلم دا خو عظیمه کارنامه ده ما له خو خدای لوی کرم په ما وکړ لوی احسان یې راباندې وکړ څنګه ونه ویم نو راغی نو ابو جهل ولا د ټولو نه مخکې په مخه ورغی نو ابو جهل ته تپوس کوي وی وایه که نه هلکه نن څه نوې ناشنا ماشنا خبر در سره شته که نشته مذاق یې کو ټوق یې کو نبی علیه السلام وفرمایل ولې نه نوې خبر شته وی څه دی وی بیګا په لږ وخت کې خدای بیت المقدس ته او د بیت المقدس نه بر اسمانونو ته او د اسمانونو نه پورته د الله ملاقات او بیا جنتونو دوزخونه راته خدای ښویلي دي وی دا به په ویښه یې کړم نه نه په ویښه تللی وی د خلکو مخ کې به وای هغه مطلب دا و چې دا خو د خلکو مخ کې دا خبره د کولو نه ده د خلکو مخ کې به وای وی او بالکل وی هم د خلکو مخ کې بس خلکو ته ابو جهل چغې کړې بس ابو جهل خو خوشحاله چې ودرېږه داسې خبره وکړه چې دا نو د قابله د منلو نه ده نو دا ټول خلک به تې بدګمانه شي دا خپل به هم تې اوس پردي شي دنیا پې راغونډه کړه راشه که نه وي نن خو دا ملګري نور څه وایي وی څه وایي نو نبی علیہ السلام و تا دا طول قصه اکلا گورا دا خدای پاک پار شی که حکمتی که پیغمبر علیہ السلام دا سی ویچی راشی دا ما دا معراج سپر شوی دیو دا آغی بیان کم نو کافرانو خوب غوگونو که گوتی مندلی چطه دا پیغمبر علیہ السلام خبر مندلی او غوگونو که به مالوچ ورکول وی جادورا بانده سرو نکی نو خدای والا دا سی یو فضا جو لکلا یو فضا و تا دا سی جو لکلا جی پخ پل آغی مطالبه کی منتوایا او دا مسخره و دا ٹوکو پا بنیادی مطالبه کی نو حضور پاک و تا ٹولا قیسه اکلا چی قیسه اکلا نو اگوی لاسون تا پول شورو اکلا او شپیلی والی شورو اکلا او خنداگان شورو اکلا او گوره و تا پدی دومره لک سات که یو کس یوره گه تا پوسو نتکو وی بیت المقدس جمعت تلاری وی یو نو چې کوم کسان شام ته تلیو او د بیت المقدس جمعه ته کتلیو هغه ودرېږه موږ در ته پوس کوو څو دروازې وي د جمعه د ښار څو دروازې دي د ښار نقشه څنګه ده ښار کې غټې غټې عبادې بازارونه څنګه دي خو چې دا ته پوسې د نبی نو بس خلک چپ شو هلکه وي اوس پرې پته ولګي چې ته تلی او که نه تلی وایه حضور پاک فرمایي چې دا ته پوسونه ما نه شورو کړل نو په ما باندې پریشانی راغله چې خدایا اوس یو سړی د شپې یو ځای ته لاړ شي او صرف دوه رکاته مونځ پکې وکړي نو هغه ته دا پته لګي چې د جومات څو دروازې دي او د ښار څو دروازې دي چاته څه پته لګي د شپې لاړ په تیاره کې او په دوه رکاته مونځ یې وکړه هغې تاسو مونږ سره په دې جومات کې هره جمعه د جمعې مونځ کوئ نو که د تاسو نه تپوس وکړم چې څو سفرې زمونږ په دې حال کې نو ډېرو ته پته نه لګي که نه لګي درته
پتہ نہیں لگی کدا درته ویم چې زمونږ په دې بره چت کې سو بیمان دي خدای شته سونه منځونه په کې دا پتہ نه تنه لگی یو شی ته چرته توجه نی نو دا اغه نه سو کني خبر زرا پټکي دته پټکي وې هر ساره وې ور ماخام روانه کدا نه ته پوس کوم چې ستاره دې پټکي سو ول دي کاکا زره ولونو څه خبرې ما ته څه پتہ لگی دا چاته پتہ لگی ایسا چاته پتہ نه لگی اس کدا نه دا ته پوس کوم چې کما کوټه کې سملې زوایا کنا دا کوټه سو لاړی دي دا خپل کوټه لاړی بم درته نه معلوم انسان چې کوم شی له توجه ورکی نو او ته معلومه او چې توجه ولا ورنه کې نه خو چاته نه معلومیږي ته پټه کرے شوتل دې پکې وکړو نو دا باړې دې ته معلومې دي او غنم دې وکړل دن ته پوس کوم سو باړې غنم دي یاره ما نه خو یری چې سو باړې مې پکې جوړې کړې دي نو نبی علیہ السلام لک سات لاله غته سپتاوه پریشان شوم جبریل علیہ السلام راغی ولې پریشان ہے ګور د نبی علیہ السلام او د جبریل علیہ السلام ملاقات خو به په معمولی معمولی وختونو کې دا ته پوسونه چې کیسه به کوم ای وته واچ او جواب در کوم بالکل مونږ دل انتظام کو څنګه انتظام کې وی بدا زمون کار دی وی بالکل وای چې ستا پوس کا درته وی نبی علیہ السلام فرمای بیت المقدس الله را واغشتو او ماته د مکی مکرمه دا ټول خار سره د جمعه ته د مکی مکرمه په یو غرد پاسه راته کې خو قلنا نقشوا ترا مخکشوا خلکو به پخوی تراس کو وی دا ممکن نه چې خار دی وروړي اوس قصاص نه تا ته په کمپیوټر کې ټول خار ښکاری کنه ښکاری پا ٹی وی کرا تا ٹو اے ٹی وی سکے دے موبیل تا دے گورا پا موبیل کرا تا ٹو را نقشہ کاری کا نخ کاری ٹو را خار ایراؤڑو پا دا غرد پاس ہے و تا کے خود دی با تا پوس کاؤ سو دروازی ری دے جمعات دروازی با تا راوڑی دے لکتا تا چی پر کمپیوٹر کم شیر آخ کار رکے گی چی دی بس تا پوس کاؤ دوم را دروازی دے تا خار سو دروازی دے نقشہ و تا خکارو کن لکا پا دا کمپیوٹر کرا تا عرص آوڑی روڑی کنا ار سخکاره دی دومره دروازې دی بازارونه سوري الته بو تخکاره شو دومره بازارونه دی کلی کم طرف ته دی خو جمعات په کم طرف خو چې ست پوسې کو مهامه خو تار سخکاره دل دغه جواب به ولا ورکاو حق حیران شو خدای دا سم مساله ده اخره کې په دې الزام لګاو مغیر ولید ابن مغیره هغه وې دا سکار دی چې دا جادوګر دی زبردست جادوګر دی خبره ولا په جادو باندې ختمه کړل حضور پاک و تاوی ادھرے گے یو کس پا کدا تا پوسو کو وی تا چی بیت المقدس تا تلی دا شام کدے گا نو زمون قافلہ چی پلا شام تا تلی دا اکم زیوا اے دا ٹوکو پا بنیاد مسخرے کو لو ٹوکے کو لی نبی علیہ السلام مبارک پورے نبی علیہ السلام و تا دا غی جواب مورکو وی استاس و قافلہ دا شام را روان دا او دری روزی پس با دا چار شام بیش پی نمخ کدل ترا رسیگی او یزه د تداغی او نخه مخیمه وی یو خل اوخ ته مخ کړي خل اوخ د ټوله قافلې نه او پاغه خل اوخ باندې دو بوجه بار دی یو انډی یو طرف ته د بوجه او بل انډی بل طرف ته دی او دې قافلې والا نه تپوسو کې په چزت لم نو پلان کیږي کې یو اوخ رک شوی نو پسې ګرځیدل نو هغه اوخ را پیدا کړ دا تپوستو کې چې پلان کیږي کې در نه اوخ رک شوی کنو رک شوی وی زمونږ دویمه قافله وی ستاسو دویمه قافله پلان کې ځای کې روانه وه او وی د هغې نه ته الویم وی زما براق د هغې خوا کې په منډه تیر شو نو یو اوخ د هغې ویرید نو راپرېوت نو خپه ماته شوه د هغې قافلې او په هغه قافله کې زه ودرېدم نو وی د پلان کې سړي په اوخ باندې اوبه پرتې وې په کوزه کې نو یې هغه اوبه مې راواغېستې هغه مې وڅکلې زه تپوس ته وسو کې چې قافلې م راشي چې دې قافلې راو رسېدلې نو دې د قافلو والا نه معلومات وکړل چې لکه تاسو ته څه ناشنا څه مسله خو نه ده پېښه ما یو قافلې ورته وی او وی ناشنا مسله خو پېښه ده وی څه اوخ خو دنه روک شوې وی پلانکي دی کې دنه اوخ روک شوې نام پیدا که بیا او هماغه هغه ایرورنګ یې خړ اوخ ته مخکې را روان و دوه بوجې پې د پاسه بار وې او دا قبل قافیه نه تپوسو کو وی تاسو تاسو نوې ناشنا خو نه پیخه وین نور خو سنو خو یو اوخ او یری دورا پرې و تاخ پې ماته شو اچ دا چوب نبی علیہ السلام سکلې وی دا غنه تپوسو کو وی لکستا وبو یره وی نور نیم خبر خو کوزه کې را سره وبو په لوخه کې ځان سره می په اوخ تړلې وی چې بیا می جس شو چې می وکته وبو پکې نه وی می چې دا وبس شوې وی ما وی چې توی شوی خو نه لیکه کته او چا ده او ما سکلیم ندی دا با واسر او چی شوینو بیا می که دونه خو بخو پاوام نو چیگی نبی سلام و توی دا خود کلی خلکو یو بل سلکا کافرو نو دا بعض کافرانو دا نبی سلام نیست که خپل تعلقاتمو و بدا نوی ما سکلی دا خبرو نیم ورطا ہوئے سرد دینا
زمارونو اغي بيان په پیغمبر علی السلام د ساحر او د جادوګر نظام لګو بدا د سحر او د جادو دي بره رونو سوکل تیر جمعه مې درته ویلو چې نبی علی السلام له یو تحفه چې الله ورکړه د پینزو منځونو تحفه ولا ورکړه دویمه تحفه ولا سو ورکړه دویمه ولا د دې سورۃ بقره د اخیری دوه آیتونه ورکړل آمن الرسول بما انزل الیه من ربه والمؤمنون دا د عقیدې مطالق تحفه ده او بیا رسول الله کو یکلف الله نفسا الا وسعها لها ما کسبت وعليها ما اکتسبت دا دعایا او دا الله طرف نیو عظیمه تحفه ده او په مسلمانانو دا الله لوی انعام او لوی اکرام دی چې په تاسو باندې هغه مشقتونه بنی کوم مشقتونه چې په پخوانو امتونو باندې و هغه سخت عبادتونه هم در باندې نشته کوم عبادتونه چې په پخوانو امتونو باندې و دا هغوی به روژه دروازه او د شپې یو شانتې وه او د شپې به بیبیانو ته نه نږدې کېدل په روژه کې ستاسو دپاره هغه اسانتیا ده پکې زکات دا غوی سختو زمون آسان دی او چې گناه به وکړه او سار به پاسې دل په دروازه به وته لیکلو چې نن دا گناه کړی دا د دې مشقتونو تکلیفونو نه خلاص شي نو نبی علیه السلام مبارک ته دویمه دا تحفه میلاو شوه او دریمه تحفه چې ولا ورکړه الله هغه دا ده ان الله لا یغفر ان یشرک به ویغفر ما دون ذلک لمن یشاء که کوم سړی کافر او مشرک مړ شو دې خو به ټول عمر په جهنم کې پروتی د جهنم نه وتلی نشتا او چې کوم سړی مسلمان مړ دی نو که نیک عمل دی نیخ په نیغه به ځي او که بد عمل دی نو دې به هم د بد عملی د وجې نه د مسلمان به د ګناه کبیرې او بد عملی د وجې همیشه په دوزخ کې نی دوزخ نه به وباسم اسانتیا به ورسره کوم څه ګناه به ورته داسې بخم او څه به ولا سفارشیان پیدا کوم عالمان به سفارش کوي قاریان حافظان به سفارش کوي شهیدان به سفارش کوي قاریان به سفارش کوي او نیکان به سفارش کوي او نبی کریم صلی الله علیه وسلم به پخپله سفارش کوي دا یو سانتیا درته پیدا شو دا تحفه علی نبی علیہ السلام ته ملو شوی او یو حدیث کی راضی الله دې تاسو کو وی وای کنا وی کم صفت ته خوخ دی یو لقب دل در کوم خو کم لقب دې خوخ دی وی الله زما د عبدیت او د بندګی لقب خوخ دی عجزې والا سبحان الذي اسرا بعبده اسرا برسوله لفظ استعمال نشو زکا چې پیغمبر علیہ السلام د پاره خود شرافت وی مرتبه د پیغمبر او د رسالت تا دا الله دا طرفنا خدا رسالت دا پارا موقوف علی او بنیاد چلے اگر کامل بندگیت تے نو پیغمبر علیہ السلام کی بندگی دیر زیادہ کامل ہوا تا دی وجہ نا رب العالمین ورتا دا رسالت او دا نبوت لوی تاج ور پسر کردی وی دیر سیزونا میولی دل برا دا اس دو قسم معراج دی دل تکی یو یخزتن یو منامن دا خوب او دا ویخے بعضی سیزونا د ویخ په معراج کې لیدلی شوی دی او بعضی سیزونه د خوب په معراج کې لیدلی شوی دی د بعضو فرق په حدیثو کې شته او د بعضو ذکر په حدیثو کې نشته چې دا د ویخ هغه معراج کې دی او که د خوب په معراج کې دی خو به هر کیف نبی علیه السلام فرمایي جنتونه مې ولیدل ډېر ښایسته ښکلې مزیدار جنتونه مې ولیدل او فرمایي وی داسې جنتونه مې ولیدل چې جنتونه کمې ولې بیدلې ولې نو اغا خشتخ کل اخ کل دا هر جنتی پا کور که سلور سلور ولی دا ملی دلی دی یو دا اعلا پایو یو دا سوچو شرابو او یو دا سپینو اعلا مزیدارو اوبو او یو دا شاتو خود دا جنت دا شرابو متعلق لکی چه پاگه که بنا سر خوگیوی او نبا پک نشی د جوسو په شکل کې لکه څنګه چې د عام جوس خلق سکی او دله په خوان ورکي دغه څه د لذت لپاره به استعمالیږي وی خوره نبی علیہ السلام فرمایي وی د جنت خوره چې دا وی دا زعفران دي زعفران د جنت خوره او حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنه ته فرمایي وی عمره وستا محل من په جنت کې ولید وستا د محل خوا کې او خشته ولا بیدله او یو خشتخ جنه پی ناستا وا او اغی با پا مخو با چولی او چو با تی واپس دا مخ نبیدلی لکه دا ملغل رو با دوڑی دلی نوی ما تا پوسو که چی دا محل دا چا دی دا دیر لوی علی شان محل نوی چی دا عمر دی بخاری شریف که دا حدیث رازی
وی عمر استا غیرت را مخ کشنو وردن نشما جیسے نا تخوڑیر غیرتی عمر کے غیرت زیادتو جیسے زما کور تا بے زما دی اجازت نا ولی وردن نشوین وستا عیرت غیرت را مخ کشنو وردن نشم ستا محل تا نو حضرت عمر فاروق دا خوش آلین او جلل ابی کا اغارو یا رسول اللہ دا خدای رسول زبا پتا غیرت کوما چیتا ولی بی اجازتا چیتا زما گوڑ کور تا نو تا وی زما دا پارا لویا خوش آلی دا او یو روایت کی راضی بلال تا بخندل نبی علیہ السلام وی بلال استا دا جنت محل مملی دی دی او استا خضر مملی دی دی دیر کل محل عظیم و شان او دا قسی اولو او یو جنے پی او پا مخو با چولے دیر خوبصورت او نو ما تا پوسو کو وی دا دین پا خپل تا پوسو کا نو ما تا پوسو کو تسو که دا محل دا چا دی وی دا استا دا یو امتی دا بلال دا دا اغا محل دی او تسو که ویزوم داغا پی انتظار شپیر وزیالو امرالو دا سیزو نمی اولی دل ناشنا جنتو نا حضرت ابراهیم علیہ السلام نبی علیہ السلام تا فرمائی وی امت تا دی حکمو کا امت تا دی حکمو کا چی جنت کے بازی زین دا سی دی چی اغا خالی میدانو ندی اونی مشتا بنگلی مشتا بلننگو نمشتا و دا حدیث مانا چه علماء کی ادا چه بازی پا کی خالی میدانو نمشتا دا ارچا پا جنت کی اغیر که با خدای ولی بوٹی کری خو بوٹی با پس کری وی تاسو دا اللہ تسبیحات زیاد توائے نو چه سوک یو دل تسبیح ہوئی نو آلتا با ولی بوٹی نال شی چه سوک دو دل تسبیح ہوئی نو اغلا با دو بوٹی نال کی گی او چه سوک دری دل تسبیح ہوئی دری بوٹی با نال کی گی او دا جنت کتوی دا خو بزد پا زرگو تسبیحات ویم نو دا زرگو بوٹی با دل خدای نال کی اغا جنت دا سنے لکه دا دنیا دو کنال یا کنال یا یو مرلو دو مرلیز مگا دا طولن اللان دی جنتی پا بخاری کی حدیث تی پا مسلم شریف کی مشتا طولن اللان دی جنتی بالکل چی دا اغن اللان دی مرتبی والا بلنی نبی علیہ السلام فرمائی چی بالکل دا دوزخ نی رو باسی را دوزخ نا او دا اخیری مسلمان فاسق پا دوزخ کے دے او راوی باسی او جنت تی ور مخامخ کی نا اللہ بوتا وی زکنا وی شاب اغوالا سغوالی دی بو یا خدایا مال سرا که جنت خو ڈک دے اب اوتار سا ڈک کاری وی ڈک ندی غوالا شابا نو دا دنیا لس چند دا دی توری دنیا لس چند دا غر جنت بولا خدای ولی دا دنیا چه لس چند را یوزے کی دونا بولا خدای ولی ولی التا دا سی جن خو نی لکستا چه دا دلتا کم جن دی التا با دا تا اغم را کوٹ شیخ کاری دا غی دا سی مثال دی لکی او میگی میگی تا ستا دا دو کنالا کوٹو لدنیا خکاری میگی وی خدای نو دا خو دی سر نا چی آغا سر تا رسیگم نو سو سو وکالا کی برسیگم میگی تا ستا دا کور یو دوی دنیا خکاری لیکن تا تا پوٹینی شیخ کاری دا گرنگی دل تا چی منگ دا جنت تصور کو منگ تا زاد دا میگو پا شکل خکاری او جنت رات یو لوی حیثیت خکاری او چه التاو رسیگی نو حیثیت پا دی بیا بدلی دسترگی پرپ که بیا ویو زیتا رسیگی طاقت بدل خدای دوم را در کردی ندر باندی خفگان رازی ندر باندی شپ رازی ندر باندی ستر رازی پا جنت که او ندر لخوب رازی ندر لبیماری رازی ندر لوگ رازی ندر لتند رازی خانو بیا خوراکس کاکس دا پارا که چه اوگی که گی تگی که گی نا دادا خون دا پارا لذت تیست پارا لکه او سالی موری او دا موروالی دا پاسا الوا خوری یا کیر خوری او یا فروت خوری دیوگی خو نده یا یو سالی تگی ندی او زیت الارشی او سو کول جوس روڑی که دا جوس کا دا لذت او دا خون دا پارس کی دا قرنگی جنتی مثال بی نو خدای دی والا بوزا دا نبی علیہ السلام یو صحابی تا پوسو کو وی دا اللہ رسولا وی پا جنت کیسو نشتا و دا دنیا دا اس پشانتے نا وی دا سور یاقوت اس بی وزر بیوی او چه تا پی سور شد چه کم خواه رسی گی التا با پی ورسی گی دا جزونو تا نگوری دا دی جزونو خپلی وزری وی کنا چه پاکه که نه کم دیتا رسی گی نو رسی گی دا سور یاقوت او بل چه بل صحابی بل تا پوسو کو بل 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 نو پیغمبر علیہ السلام پا آخر که طولو لجواب ور کئی اے وی خودم ولا بوزا خدای مولا بودا صحابو تا وی نوی چیز تپا که سغوار نو ابر اللہ خدای پاک درکی
ولکم فی ما ما تشتهی انفسکم ولکم فی ها ما تدعون چی صدی زلق والے اس پر صد سوال کیا دا خدینا ابا خدی در کئی وہ کم غیر مناسب سیزو ندی دا غیر سوال بد انسان پڑکے نتیری دا غیر مناسب کو طالب مانا تا پوسو کوئی نسوار با پکی ملاوی گئی وکا بنا ملاوی گئی دکا چا اللہ ہوئی چیتا سخواری زبیدل در کم مای دا نسوارو دا بلیل تنیشتا دی او دا نسوارو برغیشتا دال تنیشتا دا شی با دا انسان پلکی دا دیتا سور نرازی دا با غوالی دینے بے نفرتی دا انسان دا دنیا دا دی گند سیزنو دا بل خز تکتل دا بچو دا روڑلو دا دی تصور با دا انسان پڑکی نرازی دا دینا بے نفرتی دا با نغواری دا رنگی دا چازوی دا چاپلار پا دوزخ کے پروت تے او کافر دے دا دلکی با دا آغا دا بخن سوال نرازی لکی بیڑو دا تصور نرازی چیزا والا دا سوالو کم او دی دیو بخلیش او جنت تا دی راش دو جنتو نمی مولیدل او دوزخو نمی مولیدل اللہ دے مساتی غر غر دوزخو نمی یو درز می ووری دا تا پوست میو که چی دا غرز دا سده جبریل علیہ السلام می دا چی کلا اللہ دوزخ پیدا کر کلا نو یو غط تیگا دے دا دوزخ دا سر نور خوش اکلا نو اسے ویخت و رسید اسو رسید اللہ دی مافیو کی دا یو غطا دا دا دوزخ دا سر نویخ پوری دا سمر اربون کال مزل شو خدای خبر چی دوزخون کلا اللہ جور کردی دوزخون و جنتون دا مخکن تیار پراتری دا مخکن دینا دا معلومی گی مخکن تیار دی الکوی دا دمر الوی جنتون با کم زی او دا دمر دوزخون با کم زی نو دا خدای دا دنیا تا پوست مکوا اسم ستا سینس دانان وی دا سی سیارات را خکارشی دا سی سیارات که تر نن پوری دا انسان سینس اغیطا ندی رسیده دی دا سی سیارات پا دی عالم کشتا پا دی مخلوق کے دا اللہ تعالیٰ دیر روی قدرت دے دیر روی قدرت دا مونگ مثال خدا ما شو دا میں گو دے دا خدا ساتھ لے
گوتی وروڑی او دته نه خبر یو وزندار شي پکې محفوظ پکې پراتا ده د قرنګ الله تعالی په وی دا سه باز د قبر زابونه متخذه پ بل یو سړی ده غسر یو غټ کانه ده هغه چت کې د دې سړی ده کپره لرو برای وی دا سړی چخنی شي چخنی ریچی شي او دا کانه ټوب کې الته ودانګي اصلی بیا ورشه کانی پسې چې راوړی ده د سر بیا جوړ شوی نو بیا پیولی نو بیا سر چی پل شی نو کانی بیا ټوب کی دی بیا ورشه کانی پسې چې کانی راوړی سر بیا جوړ شوی نو بیا ولی او دیو ته غټه غټه چغې وباسي نبی رسول سلام دې تاسو کو وی دا څوک ته وی تر اده مخ کې به خبرې کو بل سړی می ولی چې دا هغه په دې وخت کې یو چاړه ورکی یو کلاک کلاک کونډ تاو چاړه او اول په دې وخت کې ورکه د سټه پورې ولا دا وخت کې وشلې دیو ته چغې وباسي او بیا ولا دا چاړه دې بل وخت کې ورکی ا دې سټه پورې ولا وشلې بیا ته چغې وباسي وینې ته بیږي نو چې دا ولا وشلې نو دا جوړ شوی نو دا ولا بیا شلې نو چې دا وشلې نو دا وته جوړ شوی دا ولا بیا شلې او یې په قینچوتې شونډې پرې کوي الله دې وساتي دا څوک دی وی صبر وکړه مخکې ده وی مخکې لاړم د وینو دریاب دی د وینو او خوټ کیږي او د هغې په منځ کې یو سړی دی لامبو وی غاړې ته راځي نو چې دې غاړې ته راورسي نو په غاړه یو بل سړی دی کاڼي ورسره پراته دي نو کاڼي روچت کې او غزارو کې دغه لامبو زن په دا خوله کې ولي رسا په خوله ولګي او د کاڼي دومره زور وي چې د دریاب منځ ته یې ورسي نو دا غځې نه بیا په لامبو راځي غاړې ته نو چې ځای غاړې ته را نږدې شي نو دی بیا په دې خوله کې ولي نو دومره یې زور وي چې بیا د دریاب منځ ته ورسي ما وایي دا څوک دی دا خوار خو په وینو کې په خوټ کېدلو وینو کې ژوند تېری وی مخکې ځه مخکې لاړم یو غار مې ولید لکه تنور په شان دننه فراخه دی او خولې تنګه ده او پکې بربند سړي او ښځې دي الکان جینکه دواړه بربند او پکې سوځي او چغې وباسي او وایي چې دا اور کله لمبه وایي نو وی دوی سر له راشي وایي زه یم چې راپروځي ته وایي بیا لمبه ښکته شي نو دوی پکې ویښ له لاړ شي ما یې دا څوک دی وایي ته راځه مخکې لاړ شه وایي چې مخکې لاړم بل یو سړی مې ولید چې را تانبې نوکانې یې تانبې او په دې مخه یې خارخ لګېدلی او ځان ګرې دا وینې ته بیږي بل سړی مې ولید مې دا څوک دی وایي مخکې ځه بل مې ولید مرداره غوښه ورته پرته ده چینجي پې لګیا دي په هغه غوښه او څخا بینتې ځي او دې وږې دی تک اق لګیا دي په هغه غوښه وخوري او فرشتې مو له ټس ورکوي خدای دا څخا بین دا غوښه بل سړی مې ولید چې مخکې ورغلم چې هغه مې وکته نو خېټه داسې ده چې د لوږې د مري او کاڼي رالی دا کاڼي ریزي او په دا خوله کې ورکوي او په هغې چکونه لګوي او تېروي وای چې ټوله شپه مو ګرځولم پوه مې کوې دا څوک جبریل علیه السلام راتال وی هغه لومبې چې دي ولي چې دا سر به وله په کاڼي میده کو دا هغه انسان دی چې خدای وله د قرآن غوندې لوی نعمت ورکړی دی نو دروازې مو له توجه نه ورکوي او د شپې اودي تلاوت یې نه کوي دی د قبر عذاب دی د قبر عذاب چې مړ شي دا سزا شوه لوی نعمت مې د قرآن په شکل کې درکړه دروازې دې په عمل ونه کړه او د شپې دې خوب وکړه او تلاوت دې ونه کړه لاړ شو هغه دویم چې تولید چې وخت کې به یې ولشلو دا دروغجن سړی دی چې په دنیا کې دروغ وایي دروغ وایي سړی دروغ ډېر وایي دروغ خطرناک جرم دی الله قرآن شریف کې فرمایي لعنت الله علی الکاذبین وی دا دروغ جن زما در رحمت نه لري دروغ ولې بعضی خلق د بل مسلمان د خوشالولو د پاره او څوک د بل د بچکولو د پاره او څوک د ځان د مشورې دو د پاره او څوک د پردی مال د خوړلو د پاره بې ځای دروغ نه دا لوی جرم دی دروغ دروغ چه ته مو پام کوي یو انسان خوشحالیږي او که خپه کیږي ولې دروغ وایي په بعضی موقعو کې توریه جایزه ده توریه دی ته وایي چې یو خبرې دوه روخی تا ته مجبوری وي او ته یو روخ پرېږدي او بل روخی والې یو سړی دی نه تپوسو کې مثلا یو دشمن چا پسې راغی او هغه دا تا نه تپوسو کې چې هلکه پلان کې څه شو اوس که ته ورته وایې چې دلته دی نو اولی یې وجنی یې که ته ورته وایې چې نشته دلته
نو بیا بده ممکن ده چه دروغ و گناه که رازی نو ده زمکه تا گوته و نیسا و دلتا نیشتا او پیدا گمانو که چه سالی پا دی جماعت که نیشتا او تا دا خیالو که چه زمکه تاره گوته و نی وچه دیده که نیشتا دیتا توریه گونده وی دی اولا پا دو معنی وی تا یو معنی والی و بل سالی تا دی بلا معنی ور مخکه که نو دام دا ضرورت تا پارا پا بازی موقع که جیز دا او یا یو سو زینو که دروغ نور زینو کم جیز دی یو اغا وقت که چه جهاد لزه دا جهاد پا میدان که دشمن تا دروغ ویلشه چه زانت بچ کی آغا را گیر کی او دویما موقع را دروغو دا دو مسلمانانو چه روغا که نا خو یو بل پسی لگیا دی خبری که نو کتای پا دامیانس که دروغوی چه جوڑه راشی نو خیر دی او درم خد تا پا بازی موقع که دروغوی خدر تاوی مال دا پلان که جوڑا لونه او ستا وست نیست چه اغا جوڑا ولا لونه او بازار تا لاله نو که دیراو نلا او تا دیو چه خدیراو خومه نلا نو خودان لغم دیو کتا نو خیر دی کسی داسی چلوال دیو سرو کتا چه دا غیر جنگ نمزان خلاص که دم پا بازی مقو که میشنه دروغ دا دروغ جن دا سزا دا شون دی باتی پریکی دا قبر عذاب دا دی دا قبر عذاب دی خیرت خوچ بیا حساب کتابو شه غر رستو خبری دی وی دریم چی تاکم دا غوین پا دریاب کی ولی دا تلان بویا والا دا سودخور دی سودخور اللہ ام دا سود نو ساتی نن دیر لوی سودی کاروبار روان دی قسم دی دنیا پا سودونو بانده انخطه دا او پا مختلف و طریقو خلق دا سودونو کاروبار کئی سود دیر لوی خطرناک جرم دی سود دا خدای سر جنگ دی جنگ او پا سود مال زیادی گی نا یمحق الله الربا و یربی الصدقات اللہ وی دا سود پیسا که برکت نی دا ختمی گی او حلال بیع تجارت که و دی که با خدای فیده چی سود حرام شیده خپل مال پا زور حرامه دا سود خورد ابل چه تولید چه اغا مخ بانده دا تانبی نکان را اخکلوینه تی بیدلی دا غیبت والا ده غیبتی سنه ده نن سبا سمر غیبتو ندی او اس خود الیکشن رو دی را روانه دی گتا بدلی درانو بی او اخیرت پی تب زن خرابه سوک بدا یو غیبت که یو سوک بدا غیبت که پلوی غم او پلوی قهر دا خلق اخته ده سوک بدا یو غیبت او سوک دا بل غیبت او یادو ساتیرونو دا دی لیڈرانو پسر یو بل سر جنگو نمکوه دا یو بل سر پیسم لوکی بیا خان دی ال تا گپی چپی لگی گو ال تا خیو بل سر درونو پشان جن تیری او دا یو بل پا غم خادو که ناس پاس تی یو بل سر او دا طول غط لیڈران دا یو بل لشت داران دی گو ال تا یوی یو بل سر او تا جنگی دا چا پا جنده جنگی دا چا پا جلس جنگی سوک دا یو لیڈر خواهی سوک تاسو لیڈر صدر که دی سیزنو نزان ساته دو پا گی زیمنی و خبرو کم او سمراتا چووه ویستا پا پتا چلیگی پتا بس شیوی پا دی تیو تیوی کنو من کرا نشتا تیوی یه تم الیکشن تا والا نه یا خدای می دا چاوی لی می زی الیکشن تا نیم والا خدای دی خوشحاله کی زی شکریہ دا کم ما پسی دو ٹکٹا ولی کل یاو ټیکټ نه دو خلک په ټیکټونو پسې په زرګاو په لکو روپې او لګی او منډې سپارشونه کوي ما پسې دا هغه ځای نه دوه ولیکل چې ته ودرېږې الیکشن ته دا د هغوی یو مینه او ما سره محبت یې خدای دې خوشحاله کړي زه په دې شکریا ادا کوم خو مې زه بیمار سړی یم زه دا طاقت نشم لرلی نشم کولی ګران کار دلته مې درسونی نو خپل درس په کوم کې سملو ته به منډې وه مخکې مې طاقت اوس مې هغه طاقت نشته بیمار یم نشم کولی نو ما خوته انکار وکړه مې چې خپم نشي مشران دي علما دي چې خپم نشي خوشاله شي خو ځان مې امتخلاص کړ خو بیا هم پته نه کېږي دا ټي وي ګانو والا پته نشته دی نه مې داخله کړې ده او نه مې څه بل څه کړي دي خو بیا هم راپسې دا دغه خود پراپیګنډې شروع کړې میسیجونو کې مکثر کېږي نو دا ډېر د اخباراتو کې هم راغلي ګران کار دی کار ګران دی نور د خدای نه به دا سوال کوو تاسو به هم کوی او موږ هم د خدای نه دا سوال کوو چې په دې وطن کې خدای د قرآن او د سنت نظام راولي دا سوال به کوو او دا به هم د خدای نه سوال کوو چې خدای پاک نیکان او صالحان د دې وطن مشران جوړ کړي چې غلا او ډاکوان نیم او نیکان او صالحان دا سوال به د خدای نه کوو محنت به هم کوو خو به هر کیف شي ما وې زه نشم کولی ما ته ګرانه نو اسه دې پورې مې وي چې بیا سیاسي دوام راغی څوک په حجرو کې او په دکانونو کې او په بیٹکونو کې د یو غیبت کوي څوک د بل خدای ته وګوره
گٹی داغی خلق دی تاسو سکوے غیبتو نہ کرے او یو بل سر رو والے خراب وے او پا محلک کے او بل سر دشمن ہے کرے غیبت لوے جرم وی اغا بل سرے چی اغا مردار اغا خیخوانا چین جوانا وی دا اغا سرے دی چی حرام خوری حرام حرام خور دی حرام خور دے دا قبر سزا دا دا مردار بخوری دا دا حرام خور سزا شو ابل سلی چی دی ولید چی اغا خیط ہے لوگی اوگی دے او کانی پکی ورا چی دم سود خور دے و دا سود خور مختلف قسم ندی سوک پا یو شکل کی سودو نا کئی او سوک پا بل شکل کی سودو نا کئی دا نبی علیہ السلام تا خدای پاک دا قبر عذابو نمو خود جہنم ام وطا خو دوزخونا او جنتون ام وطا خدای پاک و خود دا دا حضور پاک عظیم موجزه دا دیر لوی موجزه دا دینا غٹا موجزه یو دا پیغمبر علیہ السلام پا موجزه تو که لوی موجزه اغاز مارون قرآن شریف دی دا لوی موجزه دا او دوی ما لوی موجزه دا معراج دا استاسو ذهن که با یو بل سوالم را دی که دا پیغمبران دلتا پا بیت المقدس کیو او بیا دا پیغمبران برا پا اسمانونو کیو که دا والے نو بعض علماء خوائی وی خودے پا دی قادر دی تا پیغمبران خودے ارض ان پا دی خپل وجود ارض تا رسولی شی ایسی شکال پا کی نشت پلک ساتھ کے خودے پاک رسولی شی او بعض حضرات وی وی نا دے روحونا جیسا دی مثالی چی وطا وی ال تا وطا خودے پاک پا دا غکی و خول پا بیت المقدس کی ملاقات او بیا پاسمانونو کی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دا درود شریف فضائل بیانون وی پا ما درود شریف وائے من صلی علی عند قبری سمعتو پیچے سوک زمان دا قبر خواہ کی پا ما درود وی نوزے اورم ومن صلی علی نائیان او چی چا پا ما دا لرزین درود شریف وی ابلغتو نماتا دا فرشتو پا ذریعہ رسیگی اِنَّ لِلَّهِ مَلَائِكَةً سَيَّاحِينَ فِي الْأَرْضِ دا اللہ فرشتی دے پا مخدز مکا چکرے لگئی یبلغونی عن امتی السلام او چے کم دے پا مازم امتی سلام وینو ما تیرا رسائی نو صحابو تے تپوسو کو دا اللہ رسولہ زمون دا سلام بتا تا سنگ در رسی گی تو خوبا خور شوے وجود خوبا دے ریزا ریزا شوی خور شوے بھائی نو نبی علیہ السلام او فرمائل اِنَّ اللَّهَ حرم على الارض ان تأكل اجساد الانبیاء وی خدای پا زمک حرام کلی دا که دا پیغمبر غوخه دیو خوری زمک با دا پیغمبر غوخه نخوری او فرمایی که نبی اللہ حی یرزق دا خدای پیغمبر پا قبر که جمدی وی و روزی و تا ملاوی گی دا دا خدای یو قدرت تی او پروردگار خپل قدرت خکارکی نال تا قبر کم وی خوگوار یو خبر ذہن کے واچوا دا چھ پیغمبر دا یو زینبل دیتا رسول دی دا اللہ پا خپل اخوق پا خپل قدرت رسائی گواری پیغمبر پا خپل نشیت لے ونا پا خپل زی دا دا اللہ اخوق دا یو زینبل دیتا رسائی دا بل زینبل دیتا رسائی یا دی خپل جسد سرا یا پا روح سرا اللہ پا دی قادر دی دا کار اللہ کولشی پا خپل اخوق نگواری چھ کم دے کہ اخوقی التزان رسائی دا خبری طول غلطی دی دا غیر یو مثال بدرکم پا بخاری شریف کی یو حدیث دی نبی علیہ السلام فرمایو امام بخاری دا حدیث یو زینب بار بار روڑے دی ویدو چکلا دا حوزی کوسر پا غالا کینم او اس دا غور کم او بور کم دا حوزی کوسر نوی بازی کسان دیز بے پیجنم نو دی با مال رازی حوزی کوسر لا نو فرشتی براشی پا دا میاس کی باوتو دریگی ما نبی منی کی دا باوتایم چه اصحابی و فی روایت اصحابی اصحابی دا خود ما مرگری دی دا خود ما مرگری دی را پریگی دی چه بولا ورکم نا فرشتی با وی وی تا تا پتا نلگی و ما یدریگ تا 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 تنی خبر انہم بد دیخ پل دین بدل کرده دی لن يزالوا مرتدين على اعقابهم منذ فارقتهم ویچی تتے کلا را جدا شوے نو دیخ پل دین بدل کردی مرتد شوی دی دا یو سو کسانو چی اگوی دا یو سو رزو مسلمانانو
اسلام یې راوړو خو چې نبی علیه السلام وفات شو ناغي واپس مرتد شو کچا دی یو څو ورځو مسلمانانو دی یو څو ورځو کچا واپس مرتد شو نه دا هغه خلق دی چې ستا د وفات نه پس واپس تللي دي مرتد شوي دي د نبی علیه السلام په وفات بعضې کسان دا کچه کچه مسلمانان د دو درې ورځو دا واپس مرتد شو وایي ښه دا څنګه پیغمبر دی چې دی مري مونږ خو یې دی به نه مري لال مرتد شو نو نبی علیه السلام فرمای چې زه به داسې ویم كما قال العبد فأقول كما قال العبد الصالح عيسى عليه السلام جسنگ وي زبدا سيويم وكنت عليهم شهيدا ما دمت فيهم فلما توفيتني كنت أنت الرقيب عليهم جي ترسو زب دنیا كي دي سر موجودم نو زخوت خبرم نو داخو ما دا غخبل پوي خبرو کا زما وقت دا مسلمانانو او جي تازه بیا قبض کلم وفات تکلم نو بیا تي خدای تا خبر ازت نیم خبر نو کله پیغمبر علیه السلام په خپل اختیار دنیا ته راتلی شي په خپل اختیار نو بیا را د خپلو ملګرو نه ولې نو خبر یې نه یم خبر دا د خدای خوښه ده چې کوم خواته رسی او کوم خواته نه رسی روح یوازې روح هم ولره رسول شي او روح او بدن دواړه هم ورته رسول شي خلا یو څو پیغمبرانو سره ملاقات ولې شو حضرت آدم علیه السلام سره پیغمبران خو ډیر دي دی و سره ولې ملاقات وشو نو وجه اوږده ده خو مختصرا یې درته ویم آدم علیه السلام سره ځکه لومبی ملاقات وشو چې دا ستا نیکه دی ښه او چې څنګه ده هجرت کړی دی د جنت نه دنیا ته دارنګې ورته هم هجرت کې د مکې نه مدینې ته او چې څنګه دی په مخ د ځمکه خلیفه او د الله او د الله حکمونه یې رسولی دي دا ډیوټي ستا هم په سر ده او بیا په دویم اسمان کې حضرت عیسی او یحیی علیه السلام سره ملاقات وشو دی ولا ولې غوره کړل عيسى عليه السلام دیکھ دی خبرت اشارت ته چې څنګه عيسى عليه السلام په مخ د ځمکه ګرځېدلې دی او د خدای د دین د دعوت په سلسله کې دا رنګې به تم چکرې لګې او ګرځې به او چې څنګه د عيسى عليه السلام دشمني شوې ده نو ستا به هم دشمنه کېږي دشمنان به دې جوړېږي او یحیی علیه السلام د عيسى عليه السلام د ترور زوی د هغه ملاقات هم لکه یحیی علیه السلام تر دین په لار کې تکلیفونه ورسېدل او شهید شو دغه رنګې تا ته هم تکلیفونه رسېږي دینا پس بنورم لکه خود که دا علیه السلام غاخ مبارک مات شو او دا وجود نبینه و بیدلی و دشمن با دی حلاکی گی سن که دا عیسی علیه السلام و دا یحیی علیه السلام دشمنان حلاک شو او سن که عیسی علیه السلام لما معجزات ور کردیو او انجیل می ور کردیو طالب معجزات در کوم و کتاب بدر کوم هارون علیه السلام سر و دا موسی علیه السلام سر ملاقات شو او پس الورم اسمان که دا ای پدری مسمان کې د یوسف علی السلام سره وشو د دې ته اشارت ته چې څنګه د یوسف علی السلام رونا د یوسف علی السلام مخالفو و اخره کې خدای پاک بری یوسف علی السلام لور کړو ته تابع شو دا رنګ بس تا قوم ستا مخالف ګرځي بیا به د اخره کې تابع کیږي او د موسی علی السلام او د هارون علی السلام څنګه موسی علی السلام قوم دشمنی و سره وکړه او خدای ته موسی علی السلام بد کو قوم غرق کو دا رنګ ستا خلق بم دشمنی کوي او چې څوک د مخالفت کوي غرق کیږي با او د هارون علی السلام چې څنګه موسی علی السلام کوه تور تلال او هارون علی السلام قوم دا غو نه منه او د سخی عبادت وکړه او بیا موسی علیه السلام راغی چې چا د سخی عبادت کړو غیر سزا ورکړه د قرنګ ستا د دشمنان ابو جهل او د خلکو له بم خدای سزا ورکړي او بیا اخره کې ابراهیم علیه السلام سره ملاقات وشو لیکن دې ته اشارت چې ست په دین کې او په شرایع او په اصول کې بده ابراهیم علیه السلام تابع به او هغه بیت المامور ته ډډه والی وا نو اشارت دې ته دی چې څنګه هغه بیت اللام د ابراهیم علیه السلام د لاس جوړ شوی دی کنه نو ستا د بیت الله غلبه به هم راځي او چې څنګه د بیت المامور طوافونه کیږي او عبادت کیږي دغه رنګې بستاره بیت اللام په ډېر لوی تعداد کې به خدای پاک دا خلک مؤمنان جوړی او ردی عبادت به کیږي دا سیزونه نبی علیه السلام ته خدای پاک وښول زما رونو یو خدا د حضور پاک ډېره لوی عظیمه معجزه وه ډېره لویه معجزه نمبر یک او دویم دا خدای لوی حکمت پکې دا چې الله سره ملاقات مو شو او بلدا چې څوک چاته تقریر کوي او شی لیدلی نه لکه حج چانی کړي او د حج بیان کوي او چې چا حج کړي او د حج بیان کوي دواړو کې فرق شته کې نشته چې جنتونه او دوزخونه ویني او اسمانونه او فرشتي ویني او پیغمبران ویني او به بیان کوي نو دا به بیا ډیر تاثیر وکړي په خلکو کې لیدلی شوی لیس الخبر او کل معاینه پستر ګلیدل جدا شه دي او چې لیدلی نه خبر ورکي هغه جدا شه دي
او بل د حضور پاک چې مکه خلکو کم تکلیفونه ورکل او کم سخته په تیر شوه نو دا داغي په مقابله کې ولا خدای پاک یو نعمت البدل ورک یو انعام ولا خدای پاک ورک دا عظیمه معجزه ده د نبی کریم صلی الله علیه وسلم دا معجزه د نور خلکو نشتا حضرت عیسی علیه السلام الله اسمان ته پورته کړی خو څلورم اسمان کې دی او زمونږ عقیده چې جم دې ناشته او دا قیامت نمخ کې به خدای پاک را کوزی او د نبی علیه السلام د شریعت مطابق به دی خپل فیصله کوي او خپل عمل بکی او بیا به وفات کیږي او د پیغمبر علیه السلام په کومه کوټه کې چې دفن دی نو په هغې کې یو قبر دی خالی دی هغې کې به دفن کیږي دا عظیمه معجزه شوه او د پیغمبر علیه السلام لوی شان ته خدای معلوم کړ زموږ د الله د نبی علیه السلام په نقش قدم باندې عمل نصیب وګرځول او خدای دې د پیغمبر علیه السلام تابع جوړ کړي په دې خبره پوه نه شوم په کتابي خبره نه ده دېسه مصیبتونو کې به ګیر یم الله تعالی دې ولا د مصیبتونو نه خلاصي نصیب وګرځول کړي یو مرګري د کینسر بیماری ده الله دې ولا شفا ورکړي تو ستاسو عجیبه تپوسونه کوي د بریکرو د موږ سره څه تعلق دی په لاره باندې خلکو بریکرې جوړې کړې دي بریکرو د شریعت سره او د دین سره څه تعلق دی جمان ما نه د دین د مسلو تپوس کوي بریکرې جوړول جایز دی او که نه جایز دوستو خبر میره بای سعودي عرب کې زړه پریشن کړی دی دا خدای پاک دې ولا شفا ورکړي دا بل یو ملګری دی زموږ ډېر قریبي دوست دی ورور هم دی بېروزګاره دی هغه هم دعا غوښتې ده الله دې ولا د حلال روزګار ورکړي دعا کوي خدای مریضانو هم شفا ورکړي الله چې څوک قرضداران دي قرضونه اخلاص کړي چې څوک بېروزګاره دي د حلال و فراخ رزق روزګار ورته ورنصیب کړي موږ د پیغمبر علیه السلام په نقش قدم روان کړي د هغې د سنت و تابعداري نصیبه کړي د ګناهونو او د هغې د اسبابو نه مساتې توبې هم قبولې کړي ګناهونه هم معاف کړي د دنیا او د آخر د غمونو پریشانونو هم په حفاظت کې وساتې د ټینشنونو او د پریشانې په خوشحالو بدلې کړي د مخلوق د شر نه وساتې رب العالمین په زړه کې هم د دین نورانیت پیدا کړي کوم دوستان چې لرې لرې ځای نه راغلي دي او د مجلس ته د جومات ته خدای په یو یو قدم وله په دنیا او په آخر کې اجرونو برکتونه ورکړي څوک چې پریشانو کې مبتلا دي هغه ول په خوشحالو عاجلا بدلې کړي څوک چې حاجتمند دي حاجتونه پوره کړي خدای زموږ د دنیا او د آخر خیر او برکت نصیب کړي او د دنیا او د آخر د شر او د فساد نه مو ساتي آخر وخت کې په خولې دا کریمه نصیب کړي لا اله الا الله محمد رسول الله گرانو مینوالو زمون د دکان پتا یاد ساتئ صدای دین اسلامی کیسټ اینڈ سی ڈی سینٹر نشتر آباد نز مدینہ مسجد د قاری حنیف اللہ او قاری قدرت اللہ کلی دکان موبائل نمبر دے 0301-88-91-321 او بل نمبر دے 0345-91-47-115 مالک دا امیر ہم دا فقیران هغه کیږي چې څلیک وي د تقدیر د یوې مور پیدا کړې دوه زامنا یو ملنګ کې د جهان بلکې امیرا نو رنګارنګ د قدرتونه وینم ګورم هم قدرت لري بی مثل بی نظیر تا بادشاہ د دې ټولو مخلوقاتو حکومت کوي بی کلر کوي وزرا چې سغواړي هغه کار کې فوت مختار یې هم قهار یې هم علیم یې هم قدیر اپا اکڑی را بتا بدلغنی تا گناہ گار دے پو گناہ کی دے اسرار ارمان می ددر
سڑگی دے مادینی تب درزم روزی تب درزم کل روزی تب درزم روزی تب درزم کل روزی تب درزم ارمان میں دا سڑگی دے مادینی تب درزم روزی تب درزم کل روزی تب درزم روزی تب درزم کل روزی تب درزم سردار دوالو کونو پنبیانو کی سلطانا قربان شمالتانا کبھی بشفاعت دخل امت آخر زمانا قربان شمالتانا سردار دوالو کونو پنبیانو کی سلطانا قربان شمالتانا کبھی بشفاعت دخل امت آخر زمانا قربان شمالتانا تائخے پی قدم حغی کسی تب درزم روزی تب درزم قل روزی تب درزم روزی تب درزم قل روزی تب درزم پاورس پامینتا پزارو یم اللہ تا چی درش مستا خواتا ماستر گی دین ولی دجون دن حقی سباتا چی درش مستا خواتا پاورس پامینتا پزارو یم اللہ تا چی درش مستا خواتا ماستر گی دین ولی جن دن حغی سباتا چی درش مستا خواتا دا گمبد حضرا قل جنگلی تب درزم روزی تب درزم قل روزی تب درزم روزی تب درزم قل روزی تب درزم ارمان میں پزڑگی دے مادینی تب درزم روزی تب درزم کل روزی تب درزم چلاشم دا ایوب انصاری حغا کسیتا لیوائیم دلم حیتا چوکڑم حاضری امیر حمزہ سے مقبریتا لیوائیم دلم حیتا چلاشم دا ایوب انصاری حغا کسیتا لیوائیم دلم حیتا چوکڑم حاضری امیر حمزہ سے مقبریتا لے والیم دلم ہیتا دا ٹولو مریم ستڑے لگ دمی تب درزم روزی تب درزم کل روزی تب درزم روزی تب درزم کل روزی تب درزم ارمان میں پزڑگی دے مادینی تب درزم روزی تب درزم کل روزی تب درزم روزی تب درزم کل روزی تب درزم انصار چی پاکی اسی حغا کلی مادینا دا دمینی یو چینا دا یو خوند یو سرور دے حغا دا سی سا پینا دا دمینی یو چینا دا انصار چی پاکی اسی حغا کلی مادینا دا دمینی یو چینا دا یو خوند یو سرور دے حغا دا سی سا پینا دا دمینی یو چینا دا چناسو آ صحاب حغا حجری تب درزم روزی تب درزم کل روزی تب درزم روزی تب درزم کل روزی تب درزم ارمان میں پزڑگی دے مادینی تب درزم روزی تب درزم کل روزی تب درزم روزی تب درزم کل روزی تب درزم آرام میں ذہن نام میں
پزڑ می دم کی گی عرب پسی کڑی گی وصال دینا قرار یو لحظان اساری گی عرب پسی کڑی گی عرب می ذہن نام من زڑا می دم کی گی عرب پسی کڑی گی وصال دینا قرار یو لحظان اساری گی عرب پسی کڑی گی یو واری دا سکن غلم ہی تب درزم روزی تب درزم کلی روزی تب درزم روزی تب درزم کلی روزی تب درزم ارمان می پزڑ گی دے مدینی تب درزم روزی تب درزم کلی روزی تب درزم روزی تب درزم کلی روزی تب درزم مرسالانو کی سلطانا قربان شمالتانا او غواڑا ما ترخ پلا زانا جانانا او غواڑا ما ترخ پلا زانا جانانا او غواڑا ما ترخ پلا زانا پا مرسالانو کی سلطانا قربان شمالتانا او غواڑا ما ترخ پلا زانا جانانا او غواڑا ما ترخ پلا زانا ستا یو دیدن حبیبا زما ارمان دے ران چاپی رلخ کر ستا دی جران دے ستا یو دیدن حبیبا زما ارمان دے ران چاپی رلخ کر ستا دی جران دے غلاما بچکا دا ہجرانا قربان شمالتانا او غواڑا ما ترخ پلا زانا جانا